ګران اوریدونکو پتا ساتئ شمشی میوزک سینٹر بازار بٹھیلا د خپل پغاړه دیم نمبر پتا رحیم ګل میوزک سینٹر بازار بٹھیلا نږدې تیراړه فرمایي د ګل زمان رحماني ګل پټا د واحد ګل پوال سکی نه کې سکتے پرې کې سبا دی میرام زارې دیم نمبر دګړو تا باقی ناسه کیلتی کہ نو نہیں ورتا کاری ملګرو دا یو ډیره غمجنه او دردناکه واقعه ده چې د بټخیلې سره په غاړه په څنګ کې یو اکسیډنټ شوی و چې پکې شپږ ماشومان مړه وو. دا اقبال استاد جوړه کړې ده او وحید ګل تاسو ته په خپل آواز پیش کوي. بټخیله کې د رحیم ګل دکان د دې راډې سره فرمایشې وحید ګل ګلزار مثل خان کوي. تاسو ته په بټخیله کې د شمسی بادر میوزک سینټر سره ملاویږي او په دې رڼا کې د رحیم ګل سره به هم ملاوی. Yeah.
خدای بش حیران ولی نو او دا خبره لکه راغا تاو کلی
ماشومان دي او په موټر کې د کم لوري را روان دي کو پتا چاہتا ہے شمشی میوزک سینٹر بازار بٹ ٹیلے دکھوڑ بغاڑ
باران دیو خطلو او د جان دی بلوار دسته کی خطا شلو اے اقبال وقت پورا کی دا انسان شنو او دے با خلق بالو لی گناہ دان شی Thank you.
شاہد گل گلزار مثل خان رحیم گل کئی دبا تاسو ته په بڑکی لکه د دیرډې سره په وس درخین گل په دکان کې ملاویږي دویم با په بڑکی لکه د شمسی بادر میوزک سنټر سره ملاویږي ¡Gracias!
ګران اوریدونکو پته ساتئ، شمشی میوزک سینٹر بازار بٹ کھیلا دپڑ پہاڑا، دویم نمبر پتہ رحیم گل میوزک سینٹر بازار بٹ کھیلا نزدیک دی راڈا، فرمائش دا گل زمان رحمانی گل پتہ تاسو ته په بټخېله کې د شمشي په دکان کې میلاویږي دپړ پکاره، او په دې راډه کې د رحیم ګل سره به هم میلاویږي. د دې دردناکې واقعې دویم میل مخ شروع شو، فرمایش یې وحید ګل ګلزار میسل خان او رحیم ګل کوي.
سورا گڑے او فرمائشی دے کسانو کڑے شمشی مومن خان اقبال رحمانی گل گل زمان پتہ چاہتا شمشی میوزک سینٹر بازار پر قیلہ دا خوڑ بغاڑا بدن دی سریوینی بیگی رخلوم دی پر حرولا دا پسا اورو رپا صدا خورز دالو یختر دا تانن درزی خوبنا دا پسا خمارے سترگی دی پتی نگڑیگی پکیوینی شوی ڈندونا دا پسا زمارو را ولی مولا مروری ماتو آیا حالونا دا پسا او دا اسکل ملگری تالا دی راغلی تتینا خلی سلامونا دا پسا او تا دا چا سرا اختر مبارکی کلی زمونگنا اوری مینتونا دا پسا مور غریبا دی دغمنا دیوانا شوا تینکڑی تکو سنا دا پسا جہان جی برور استرگی کلا پورتا او دلی دوکل مرمونو دا پسا
تپوس کوم دا لمګي امور پلاری شو دغه من دلګیرا اے عمر خیلو کې جوړ شلاو ما تم ما تم هر سلی پسی جلا کړل دغه بسو گدی واقعی نا خبری دلو آتی دنونو لا دگیرا چلے دلو نرو خزیرات لی تماشی تالا آو خلق طول سلو حیران دیا جی سیتا پلوانی و
دغم سرگردان داود خان پدغ طولو کی معشومو او معشومونو آپس روینو کیو پروت بل بریحان شمشی میوزک سنٹرل بازار بٹھے فرمائدہ گل زمان رحمان گل اور شمشی اقبال مومن خان Thank you.
انا طول تش واپس کو خپل لار ادي بهکی بیک ول دعا غانی اخدا صبر کری دا طول مور او پلار رحیم گل رحمانی گل گل زمان مومن خان سردار چمن تیمور عمر زمین جانان همایون دبر خیلی پتا خدایا وی غرزوی دل سمچتا دو خبر خود شمس پو پرمائش کرما غل خود لی رخیم گل رات پو گتا کان خواهش تیوی شمسی میوزک دارا شا خماستر کافی بدر کری بیمینتا دیم خالی زیکی کپتا ورکر خیر دے زپا دیکی چاہتا نا اوے ملامتا کپا دی خبرو ہم پوی نشی آغلا زان بکڑے پا بدخیل والے اقبال بے زتا چیز بدخیل تدا پتا در کم تالا کے سٹے راوڑ مالا پاواز دو وحید گل چیز بدخیل تدا پتا در کم تالا کے سٹے راوڑ مالا پاواز دو وحید گل خانہ شمشی میوزک سنٹر تا وربشی تو پٹے پیڑا کے پہنر کا وربشی تو دا تکلی پوکڑا چی طبیعت نکری ملالا کے سٹے راوڑ مالا پاواز دو وحید گل دا تکلی پوکڑا چی طبیعت نکری ملالا کے سٹے راوڑ مالا پاواز دو وحید گل جیزے بٹخیلے تدا پتا در کم تالا کے سٹے راوڑ مالا پاواز دو وحید گل Thank you.
پاس پا بٹ خیلا کے دکان دے ور بشتو کے سٹ بدر کے کھلے زان دے ور بشتو سبا دا وقت پسی درما بایم تالا کے سٹ تیرا اوڑ مالا بابا دو بیر گل سبا دا وقت پسی درما بایم تالا کے سٹ تیرا اوڑ مالا بابا دو بیر گل تیزے بٹے لے تدا پتا در کون تالا کے سٹ تیرا اوڑ مالا بابا دو بیر گل دے پکار دے کے سٹو ناشتا ور سرا سنگ دے پکار دے میں لسنا اشتا ور سرا بس پن کاغذ با پتا نوٹ کری دا اقبالا کے سٹ تیرا اوڑا مالا بابا دبئی رگل بس پن کاغذ با پتا نوٹ کری دا اقبالا کے سٹ تیرا اوڑا مالا بابا دبئی رگل جیسے بڑ خیلے تدا پتا در کم تالا کے سٹ تیرا اوڑا مالا بابا دبئی رگل شمشی میوزک سنٹر تا ور بشتو پتے پہ ڈھکے پا ہنر کا ور بشتو دا تکلیف اکڑا چی طبیعت نکرے ملالا کے سٹ راوڑا مالا پا باز دو بہر گل